نور على مر الزمان تألقا وأضاء. حامدا ومصليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى إن مع العسر يسرا. صدق الله مولانا العظيم. دوستانو دير خلق دير پریشانی چی مجبا چی شخرو از مر روزی او اقتصادی مشکلات مزیاد ده دی وجه سدی زیاد پتیشن کی ده دی ده پار یوازنی علاج دی آغا ده الله سبحانه و تعالی پا ده مبارک ارشاد کی واضح دی چی لا تحزن ان الله معانا. اے مومنہ مسلمہ، پہر مشکل او پہر ستونز کی واقعی غم مکوا اللہ زمین ملگری دی. ایا مسلمان دا مریضی سے شفا نہ در کردی، دیر خلق دا غمون سے نجات نہ دیم کردی، او غریب سڑے اشتمن کردی ندی، اگا ذات ستا معاون او کومک تی ہندہ دی، او دا مسلمان لفاق پریشانی نستا. اللہ سبحانه و تعالی فرمائی انما العسر یسرا، دا یوی سختی سر دوی آسانی دی. دا نحوین و قیده دا چی العسر عسر چی دو وار زکر دی مراد جنی دا سانی سا عینی اول دی، او یسر یسر چی دی دا سانی سا غیر اول دی. مانا دا دا چی دا یوی سختی سر دوی آسانی دی. دا طول دنیا دانشوران او پوهان خلق پر دی متفق دی چی جسمانی ترکستا. گوره یوار انسان تا دوینی دا فی پزریا باندی اللہ پاک رزق ورکی، چاگانه میاشتی دا مور پلس که انسان تا اللہ پاک رزق ورکی. بیا چی کل داگه دا روزی لار دا رزق لار بانی بنده سی، اللہ پاک دوی لاری دا شدو بانی را خلاسی. چی کل دو کال مده پرکیجی دا دوی لاری دا رزق بانی بنده سی. بیا اللہ سبحانه و تعالی سلو دروازی دا رزق بانی را خلاسی. غاشه ده او بودی شدیدی سبزیاتی. لحاظا نو ده مومن مسلمان چی دنیت اصلاحی او عملی صالح کهی، دالا ده اوامینو پابند ده وسیج ده نون مسئولیت چی مومن مسلمان ادا کی، کل چی وفات سی ده مرگ ماباد بپرده باندی ده تلور لاری ده رسک بندی جاته دروازی ده جنت باندی را خلاسیج. گر از تماری فاروق رضی اللہ عنہ ہوگا کل فجوش کرا دی، بارا با یہ گوئل چی جنت تفر ما احسان ما چو، ما تا دالا قانون معلوم دی کتا دا سلور دات دروازی را بانی بندی که اللہ بشپار اس دروازی پر ما بانی دا جنت تن اخلاص بی. لہذا مومن مسلمان لکت سنگ چی جسمانی ترقی ستا، دا مومن مسلمان لپار روحانی ترقی ہم ستا. نو دا دی وجه سا مسلمان تا فکار دادا چی دا اللہ پسترو نعمتو باندی دوکانی سی، او پا کم حالات کی چی قرار لری دا اغا حکیم ذات در تا دیر شپوی رستا پا حالات باندی اغا تا یوس بارا، او پیشانکی رما اللہ پاک فرمائی ان اللہ مع الذین اتقو، اللہ دا تقوادار خلق ملگری دی. نو لحاظا مومن مسلمان تا پکار دادا چی در نن ورزی مسئولیت ادا کی، او مسلمان باید دا اللہ پاک دا دستور نعمتو شکر ادا کی. یو ورز چی دا مجرونان و زیل روارسی نو دا عقل قدر باورت معلوم سی، کشی پخانی لورسی نو دا تب دا صحت قدر معلوم سی، او که دا یو بیواز لغریب یتیم کورنی لروارسی نو دا تب دا اجتماعی او دا عافیت و سلامتی قدر معلوم سی، نو دا اللہ پستر و نعمتو باید دوکن نسی. او اللہ سبحانه و تعالی غریب سڑی پا داغا غربت کی اغستر نعمتنا ارکلی دی چی اجتماعی سڑی نلی. نمره خدا دی چی اللہ پرده باندی داغا روزی پشت صحت باندی لگولی دا چی دا نعمت دا دیو اجتماعی خلق سرنست. دویم دا غلو دا دی وهم دا غریب سڑی سرنستا او دا اجتماعی کس سرستا. نو اغا نعمتنا وسم اللہ در بانی در پرزو کلی دی چی اغا اجتماعی کس نلری.
نو پیشانه کیږه ما لا تحزن ان الله معنا الله پاک دیر خلق ته د غربت سے نجات ورکړی دی اشتمنی ورکړی ده د مرض سے نجات ورکړی دی عافیت او سلامتی ورکړی ده نو الله د مؤمن مسلمان ملګری دی هغه حکیم ذاتی ستا په احوال باندې هغه ذات شپویږي نو لہذا باید انسان چې په کوم حالت کې قرار لري مسؤلیت ادا کړي د کورنۍ ماحول سم کړي د خپل ځان احوال او ماحول فراغه باندې نظر وکړي لہذا دیانت او دینداری ته توجه وکړي نو الله سبحانه وتعالی د متقیانو تقوادار خلکو د مؤمن مسلمان ملګری دی یرفع الله الذین آمنوا الله سبحانه وتعالی د مؤمن مسلمان درجې لوړي چې څه مشکلات باندې راسي الله پاک په هغه باندې درجې لوړي او الله پاک په هغه باندې عوض ورکوي نو الله د مؤمن مسلمان ملګری دی نو الله جل جلاله دې دا څو خبرې د خپلې رضا لپاره وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.